ورونو دا آیاتونه نه دي افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون دې دا والد دې اخره پورې وقل رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمای وای زرا روانم د دو جان سردار سره یو سړیو په هغه باندې سو غټاوا چې غټاوا زلاړم ما دا آیاتونه وی او ما دا هغه په وګ کې دم کړ چې وګ کې مې دم کړ چوپ مې کو هغه کېناس روغ را بټ شو وای ما ته النبی علیہ السلام ابن مسعود تا په دای باندې تاسو وی تا په کوم سبق وی وای ما وته یا رسول الله ما دا آیاتونه ودا فحسبتم انما خلقناکم عبثا دا سورہ مومنون دا آیات نمبر 115 116 او 117 118 دامی پیو یا رسول اللہ نبی علیہ السلام ماتوی ابن مسعود زما دے پا آغا ذات بانے قسمی دا چا پا قبضہ کے زما دا جان دے کچھاری دا پا دا سیت یو کس مانی اویلی شی جی آغا دا پاسا غر پروتی او دا پی اویلی شی اللہ با دا دی پا برکت دا غنا غر پورتا کئی نرون دا دیر مجرب اپا دوارو وگونو کی والا دم کوئی انشاءاللہ اللہ بولا صحت ورکی دا چی دے انو شیخ الحدیث رحمت اللہ علیہ کم دا منزل رسالہ چی کم دا نو اگئی کشتنا منزل سحر و ماخام وائی پابند دا سنن پاگی دا فحسبتم شتا او بل معرف القرآن کی مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ دا کم روایت چی ما ذکر کدا معرف القرآن کشتا مفتی صاحب ذکر کردے